بسم الله الرحمن الرحیم زه ما یاس خان او تاسو ګوره پیام خیبر ټی وی دی وخت کې زرا غلم د خپل دوستانو سره امجد خان رحمان الله زبیر اسرار بلال خان سره راغلم د تغبی کندراتو ته نو د دې چې کم تاریخي زین دی دغه هم درته خایو ور سره د تخکل خپل زین دی سمو د مخ کې مونږ راغلو هغه وخت کې لګ مختلف اوسې بګه لګ سختی راوستي دا دا کړی دی دغه حوالات وی هغه بند کړی دی او جدي وخت موږ سره شاکر الله صاحب موجود دی ګورو چې دی راغله دی د کم ځای نه راغله دی او د دې سخوا ایشات لري دلته کې سکمه پېشه سشته دی یا نشته جی دلته تاسو راغله تشریف هم راولل دی س سہولت دی دلته کې دازې څنګه دی خپل دی څنګه طریقې سره راځي داخله دې باندې روان واچي بس دا خو دې دا مخ کې موږ غلی دا د شرک قدیمه په خوانې دی خلک راځي دی سیل لپاره مو غوسار تیلی وشتا چکدری تا واپس دی سیل وانی دی خورالو تو دار اسا سولت پا کنش تایی خالی بس آقا گیت که دناسی و دا تالشی و که و دا و که و دا و که خو برا که دی خوراشن مرگری ویر ماسا نسوار خلاسی تو شتور چرت دی نو شتور اوبو چرت دی ای بلو ازا گولی ها چه اوبو نشتا مالو بود شور نشتا نم بالتا نراغی سی تکلیفات پا کنش تایی نور خز یدی سولت زیدی سو وینه دلتا که کم خلق راضی علاقان راضی ورانه که یا سنور سو او داسې څه خبر نه نشته نه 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 هیڅ هم نشته حکومت ته څه پیغام ورکول غواړي اوبه نشته دی نور سم اوبه نشته ځای په ځای کم از کم اوبه خوږي که نه چې اوبه لګي واړه واړه غوندې مر څه خرچه خو باقي نه راځي ځای په ځای خلکو د جوماتونو نه بار لګي په سړکونو لګېدلي کم از کم دلته دی هم ولګي یعنی ستاسو دا مطلب دی چې بزنس هم کېږي 50 روپۍ ټکټ دی سیاحت سیوا کېږي سیاحت دپاره ډېر ښه دی سیاحت بله سیاحت والا خلک بار نه راځي یو ځای نه بل ځای نه خلک راځي موږ خو زه خیر دی وطن خلک یې دی ځای خلک یې بار نه څوک راځي بس وي حکومت څه ویل غواړي حکومت دا ویل کم از کم عوام له سہولیات ورکی خیر دی د هر متیا دی خیر دی سوال یو علی دی اس پروا نه کوي خلک بل د دکان سٹور کټ کولاو کی خلک د سو بس کی پیپسی کی سکی سک سکی سو وتی علی کنه کم از کم سہولت ورکی خلک ولا نو لري مخي د ساجد خان دلته د ټکر وسیدن کې دی هغه سره خبرې کو کتون کو دلته کې څه سہولیات دي څه مشکلات دي څنګه راځي د نوې کول دی دلته کې واکینګ هم کېږي او ګورو چې په دې حواله باندې ساجد بهي څه ویل غواړي دلته کې د څه شي کمی دی څه شي اویلیبل دي څه مشکلات دي جی دنده کوم چې کوم دی مسله دا چې دنده کې اوس کول نشته نو د لیرو د خلک چې وایي چې کار راځي په خپل دنده کې راغلی وو دنده کې هر څه برابر دی پښتانه اوسېږي پښتانه راځي دنده کې چکر لا او نور د بعضي نوم خلک راځي څه ویل غواړي حکومت ته څه ویل غواړي څه کول دي دلته یره جی دلته کې چې کوم دی یو د اوبو لیک سیستم ماشومان روسی دی خپل بچو سره غلی دی ګورو چې دې دلته کې څه کمی محسوسوي او څه مشکلات دي دلته کې سمیل بھائی پروګرام کې درته راغلی وایم څومره وخت پس دلته راځي او څه داسې ښه ځای دی ته په کم نظر ګورې ډېره مننه عزتمن شو یو دا خو ډېر د پکنیک سپاٹ دی او دلته کې مونږ عموماً چې کوم دی کال کې وزل راځو او نن هڅوم کې د دې ماشومانو د ریزلټ واز وا ریزلټ شوی دی د هغې حوالې سره د انکرجمنټ لپاره او مطلب د دوی د اپریشیشن لپاره دا مونږ راوستي دلته کې مونږ راځو الحمدلله مطلب د صفائی وغیرہ انتظام خو برابر دی پارکینګ وغیرہ هم ښه مزیدار دی اوس چې مونږ راتلو چونکې مازیګرۍ داسې وخت دی چې مطلب دا فری نو په دې فری وخت کې مونږ راتللو مونږ ته ویل چې 5 بجې به دا ځای کلوز کېږي که نه نو یو دغه کمی مونږ ته فلحال محسوس شو چې مطلب دومره زر ولې دا بندېږي لکه خاص کر سیاح له چې کوم دی لږ ټیم ورکول په کار دی اسماعیل بھائی مونږ بره ویزټو کو مونږ کته نه پکې د اوبو سہولت شته دی اوبه هم پکې نشته دی داسې جنرل سٹور پکې نشته دی نو په دې حواله باندې د دې معلومات نشته تاسو ته زه خو چونکې د هریچند مندنی نه راغلی یم او داسې مطلب مونږ ډېر وخت پس راځو خو په کار ده چې مطلب ټوریسټ لپاره پراپر چې کوم دغه دی کنه مطلب سہولیات یعنی څه ویني چې دا دومره پوره خلک خلاص کیږي بالکل نسسری دی بالکل ضروری دی بالکل اسینشل دی دا ضرورت په کار دي چې دلته کې ځکه چې مطلب مونږ دا دومره پوره دغه کو دا اوس مونږ سره تیار سیس چې کوم دی مونږ د تخبیه د بازار نه راخسته دی کنه نو مونږ ته دا معلومات چې دلته کې هغه سہولیات کوم دی بنیادی نشته پس تم سوک راځي هغه ته دا معلومات چې لومبه سوک راځي نو هغه ته خامخا چې کوم دی دغه ضرورت محسوسی کې هغه وی چې دلته کې بس خاص دی تنظیمات کړي خو هغه تنظیمات چې موږ دلته بیا موږ ته په نش ملایوي حکومت ته څه ویل غواړي نو حکومت ته دا ویل غواړي چې مطلب دا دی چې خو پراپر تنظیم دی دلته کې وکړي شي ځکه چې دا خو د بد مت زمانې زمنګ یو آثار دی یو مطلب ډیر قیمتي زمنګ چې کوم دی دغه د اساسه ده نو په کار ده چې د بنیادی سہولیات چې کوم فقدان